شمال جنوب ولا سر وجهكم تحت وصلوا تلقي جلو الله إله إلا الله الله ده وحدني إقرار وكي وأن محمد رسول الله زمان رسالة إقرار وكي بابر دين زمان محفوظ شيء بابر دين معلوم زمان محفوظ شيء وترم القرآن ألم جيل كتابه لكما تبوري ده ده تمام زمان ده بار زب لا دعلو أبي وجر وترم القرآن بحبن أصل شكل كي محفوظ ها ها بيكسوم تسليل تركما تسباتوري نشلا وسه لكما تسباتوري بده محفوظ شيء ما مخ کتابونا اوی علاقه ای پیغام را ورو خاص قوم دا پارو خاص علاقه را پارو خاص زمانی دا پارو کلچ اگر زمان ختم شا اگر کتاب کی خلق تبدیلی امرا وستا اگر کتاب کی تحریف امو کو میں محترم یہ ہو جے دوا اگر تا قرآن مجید علمگیر کتاب دے دے برد قیمت پوری انسانیت سر ناور کے ندی ہو جن برد قیمت دا سبا پوری پکل اس بشکل کی دے محفوظی دے محترم مائے کر قرآن مجید نہ تبوسو کو مائے تک مضمون موتا اگر تورات نازل ان کے رب العالمین خود حفاظت واجے رب العالمین نو اغسطے انجیل نازل ان کے رب العالمین اللہ ممی قاسم ممی شاہد الخلیل دنیا نالو اس بدر تک مستد سو سنبھالے من اگر مستد قاسم نالو تو سنبھال کرے من اگر قاسم نالو تو سبق کوئی تیم ختمی گے اور تیم بچو کتاب بن گے مزید سبق پر سبق تشے تیم ختم دے اگر طلبہ کتاب بن دو اور تو حسین شاول اللہ من قاسم نانو تے بشکل کے وقت تو شاہد العزیزم قاسم نانو تے بشکل کے وقت تو قاسم نانو تے مخبولان دے روان دے طالب کتاب بند دولو تے دولو نارے مارس کو ہندوستان کی مہم امدگا چھولو مولانا قاسم نانو کے رحم اللہ زیر زمین لگیا رہے چرت رہ سمندر پر کنارہ باندے راستے چرت رہ ونی دلان دے ناستے واللہ قال اللہ قال رسول اگر در سنا اگر ناری دوبارہ شروع کی اور ہاں ہاں محترم اگر وقت ہم لاغے ہندو مولانا قاسم نانو کے رحم اللہ تربیت یافتہ نوجوانان لڑا ابھی پہ ہندوستان کی خوارش ہو چرت رہ ہندوستان کے پہ پادری راضی داغوی کے اوپر داغوی یو مناظر کے راضی داغوی یو ملا کے راضی اپا چوک کی اسلام چلنج کے مولانا قاسم نو تری ملا شاگرد جواب تو ولاند کچتر اسلامی او بل تک ازرا جی مولا قاسم نو تری ملا شاگرد جواب تو ولاند اگر وقت ہم راغ ہندو انگریزان نو مہم شروع کرن یو کی گاڑی د کتابوں قران مسجد نو نسخے را ہوندے پاک پل گاڑی کی گئے ایو عالم مخت ورسی قاسم نو تری ملا شاگرد مخت ورسی تبوسر من کی پتی بند سکے ہوئی اگر انگریز ورت جواب ورتی نمک رزوں کے مدارس مران کا مسجد نو مرت شہیدان کا علماء مرت شہیدان کا مستقبل کے منوانو چل مسلمان دلاس دا قرآن واخلو دا دا مسلمان تعلق دا مدرسے سر ختم کو دا قرآن سر ختم کو ادری کتاب سر ختم کو تر اگر وقت بوری تر سوچ منگ دا تعلق نہیں ختم کرے دا مسلمان عقیدت بہت کول دا مسلمان نظریہ برباد ہول دا مشکل خبر ہے ہاں ہاں محترم اگر عالم ورتا ہوئی ورتے پتی سکے ہوئی ورتے دا کتابوں نور سمندر تیل چاو دے تا اور ورتا کیوں سوزے اگر عالم ورتا یو چاہ پر کئی ورتے لک سبر ہوگا خبالی اور بچے معصوم را باڑی بچے شور شور تھا علی اولی سپاری نے یہ رکو تو یاد ہوئے تھے میں سپاری نے یہ رکو تو یاد ہوئے تھے میں سپاری نے یہ رکو تو یاد ہوئے تھے دے پوری 30 سفاری تور سے اگر علی مرت جواب کر کے اور تو ادھر نسخے کو بتا سو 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 اگر کاغذوں کو بتا سو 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 نہ ہو ہاں ہاں تاس سمندر تو اچھا ہے اور اگر قران پر لکن سینو کے محفوظ تھے تاس پر اگر سینو سر سے کہے اگر قران پر اگر سینو کے محفوظ تھے تاس پر اگر سینو سر سے کہے اگر انگریز اگر کسے ہوئے قران مجید نے پسے پر خورا
خپل ځای ته وکړو هلته کله د تفتیش لپاره وخت په وخت دغه معلومات کوي د ملک قاسم نه نفیسم د حالاتو معلومات کوي د هغه د ملګرو معلومات کوي د هغه د مجاهدینو معلومات کوي د هغه د مناصرینو معلومات کوي د هغه د طلباو معلومات کوي هغه علم ورته جواب ورکوي ورته وایي هغه اخرې کې څو ورځې تشدد دی وکړو هغه علم ورته جواب ورکوي ورته وایي زه به درته دغه ارسه وښیمه خو به یو شرط باندې ورته وایي شرط څه دی ورته وایي زما دغه بچی راواخله زما د مخې ذبحه کړه زما د مخې شهید کړه هغې نه پس به درته پرې ووایم هغه بچی ورته انګریز منحوس شهید کړو ورته وایي وایه که اوس خو به کل ارسې نه اطلاق کړې وم باندې وایه هغه علم ورته وایي نه نه تر اوسه پورې خدای یار وه هسې نه تاسو زما سره ظلم وکړئ تشدد وکړئ زما ماشوم بچی وېرېږي هسې نه حالات درته بیان نه کړي ویل اوس هغه یار ختم شوه اوس که زما بدل سل ټوکړې کولی شي دوه سوه ټوکړې کوي څومره تشدد کولی شي تاسو لاس آزاد خو یو حل به درته ونه وایم هغه انګریز ته تپوس کوي ورته وایي وڅه سره وایي زړه کې مې ایمان دی هغه انګریز پاګل شو هغه اسپتال ته بوځي ډاکټر ورته راځي ورته وایي تا ته بیماری سره تا ته تکلیف سره تا ته کینسر سره هغه ورته وایي وڅه ایمان ایمان څه څه دی مې محترم د قران حفاظت په دغه سیسټمونو شولې د قران حفاظت په دغه سیسټم قران بچي ورته شهیدان شولې د قران حفاظت دغه سیسټم بیبي علي ورته کونډه شولې د قران حفاظت دغه سیسټم میاں ته کونډه پاتې شولې مې وایي ها دغه سیسټم بچي ته ایمان پاتې شولې د قران حفاظت صرف په اوخ سره نه شولې صرف په تو سره نه شولې د قران حفاظت په یونو سره شولې ان شاء الله د قیامت په سبب پوری کوي کله د امام احمد ابن حنبل رحم الله په شان باندې حمله کړه مې وایي کله د دین په بل امام دغه پټک باندې حمله کړه مې وایي کله باطل کله دلیل په میدان کې راځو امام اعظم ابو حنیفه رحم الله مذهب دلیل په میدان کې چیلنج کړو مې د علماء دیو بنتل قافله د امام المناصرین حضرت مولا محمد امین صاحب در وکړ وی نور الله نور تر شاګردانو قافله مې وایي ها ها کله په یو سکن کې کله په بل سکن کې سمستا په دغه وطن کې د نوځوانانو احنا په صورت کې مې وایي کله باطل په میدان کې د دلیل په میدان کې د امام اعظم ابو حنیفه رحم الله مذهب چیلنج کړو مې وایي الحمدلله مې وایي د مولا قاسم نانوکی رحم الله د روحاني قافله مې وایي والله کله د باطل نه مخ ته اړول کله کله باطل مې باطل د دلیل مې ته ولا کو د دلیل په میدان کې ورته حاضر کې کله خپل مدرسو ته مونږ ته وتر کړو والله مونږ سره بنه ذکر مدرسو ته مور کړو او مې وایي ها ها کې کله خاري پر سورې سو کله پس باندې ته وخته والله هغه باندې ته بس ورغلو ان تم په دلیل په میدان کې د تعقید کړو او مې وایي ها ها کله کله باطل د دلیل په میدان کې شکست خړو هغه سرونو سمته ویل کو والله مخ ته ورته ویل او سمون ته وایي مې ان شاء الله د دین اسلام حفاظت وکړو چاہے ته سر پیر زمون سر نو کې متر مو لګي مې شاہے ته زمون د هغه ختمول کوشش هم وکړي ان شاء الله خپل ګولې وسمو خپل سینم در تشمارې دي ان شاء الله دا تا ګولې به خپل مشر ولا مې ته بند بچو سینې به ختمو د شي زما واحد زما واجد زما الله